پنجشیر کې د کورونو پلټنې. سلام ستړي مشئ، وخت مو بخیر. پنجشیر کې سیمه ییزو سرچینو په دغه ولایت کې د طالبانو لخوا د کورونو د پلټنې له پیل څخه خبر ورکړی. ځایي سرچینې له اشرف ورځپاڼې سره په خبرو کې وایي چې طالبانو سې شنبه د وږي پر 15 له شپې راهیسې د پنجشیر ولایت په بېلابېلو سیمو کې په ځانګړې توګه د عنابې ولسوالۍ په زمانکور بالا او زمانکور پایین کلیو کې د کورونو پلټل پیل کړي دي. د بلې خوا امیر خان متقي امریکا ته وایي نور د افغانستان له هوایي حریم څخه سرغړونه مه کوئ. د طالبانو د بهرنیو چارو وزارت سرپرست له امریکا وغوښتل چې د افغانستان له هوایي حریم څخه سرغړونه ونه کړي. د طالبانو د بهرنیو چارو وزارت سرپرست امیر خان متقي چهارشنبه د وږي پر 14 د دغه وزارت کلنی راپور وړاندې کړ. هغه د راپور د وړاندې کولو پر مهال امریکا وغوښتل چې د دوحې تړون ته ژمن پاتې شي او نور د افغانستان له حریم څخه سرغړونه ونه کړي. دا په داسې حال کې ده چې کابل کې د امریکا لخوا د القاعدې شبکې د مشر ایمن الظاهري له وژل کېدو وروسته د افغانستان په ځینو سیمو کې د بې پیلوټه الوتکو د ګرځېدو او د بریدونو د ترسره کېدو په اړه راپورونه شته. تېره ورځ راپور ورسید چې د امریکا B-52 الوتکه هم کندهار کې لیدل شوې ده. دوستان دا زموږ د نن ورځې چمتوګلی خبر. تر بیا ښه وخت.